I can't keep going. The brush. It's working. We are saved. We're free. Hooray! Hooray! السلام علیکم. دا رقم ویډیوګانې به موږ تاسو څنګه جوړو ډېر په اسانۍ سره جوړیږي، ډېر په میلیون کې ویز راځي. تاسو اول دغه د انسټاګرام اکاونټ وګورئ، 2,15,000 سبسکرایبر ترلاسه کړي، فالوورز ترلاسه کړي او په میلیون کې ویز راځي. هر ویډیو میلیون کې ځي. څنګه جوړیږي د ویډیو په طرف ځو. ښه، تاسو به اول راشئ چیټ جی پي ټي ته. کله چیټ جی پي ټي ته راغله د پرې 2 لاین باندې کلیک واخلئ. کله چې پرې کلیک واغسته دلته به په دې اپس باندې کلیک واخلئ. کله چې پرې کلیک واغسته دلته جی پی ټي اس باندې کلیک واخلئ. کله چې پرې کلیک واغسته دلته به سرچ کې ولیکئ مینی ریس زه څنګه لیکم جنریټر، دقسې به تاسو هم ولیکئ. څنګه چې ما لیکله دقسې به تاسو هم ولیکئ. دا به ولیکئ. دلته دغه اولنی اپشن چې کوم راغه پرې باندې به کلیک واخلئ. دا وګورئ دغه راغه، پرې باندې به کلیک واخلئ. کله چې پرې کلیک واغسته دلته پرې سټارټ باندې کلیک واخلئ. کله چې پرې کلیک واغسته دلته به تاسو ولیکئ سټارټ او هغه شی به خوشې کوئ. نو دلته به موږ ته اوس 10 دانې کټګورۍ راکوي چې تاسو په کوم یو کې ویډیو جوړوئ. نو زه به دلته یو دانه انتخاب کوم. ډېر راکوي، دلته مور اپشن هم راځي. دا وګورئ نور هم ورکوي. زه به دلته یو دانه انتخاب کوم. تاسو هر یو غواړئ هغه کولی شئ. مثلا زه غواړم چې دغه 5 یا 4 پرې باندې کلیک واخلمه. 5 به زه ووهمه. کله چې پرې کلیک واخلم ته موږ 2 دانې شیان راکوي، یو ایمیج پرامپټ او بل ویډیو پرامپټ. یعنې د عکس جوړول، د تصویر جوړول او د ویډیو جوړولو. به دا تاسو چې وکړئ دغه به دغه ځای نه کاپي کړئ. کله چې دغه ځای نه کاپي کړو رای به شئ ګوګل ته. ګوګل ته چې کله راغلي دلته به جیمینۍ راخلاص کړئ. ګوګل کې به تاسو ولیکئ جیمینۍ، دا به راخلاص کړئ. کله چې راخلاص کړئ دلته به تاسو همغه پرامپټ دلته ورکړئ. زه به هغه دلته ورکړم، پیس به یې کړم دغلته او زه دلته ورکړم. کله چې دا تاسو کار نه کوي دلته به تاسو یو وي پي این استعمال کړئ. وي پي این چې کله استعمال کړو بیا په افغانستان کې دا کار کوي. بعض زیاتره ملګري وایي چې دا کار نه کوي. نو دا تاسو وي پي این ورته استعمال کړئ، د امریکې سره کنیکټ کړئ لوکیشن یې، انشاءالله دا کار کوي. من ته دلته تصویر جوړ شوی، دا وګورئ. دا به دغه ځای نه تاسو چې شئ کاپي به کړئ. په دې 3 ټکي باندې به کلیک واخلئ. دلته وګوره سیف ایمیج، په دې باندې به کلیک واخلئ. دا به ځان سره څه کړئ، دا به سیف کړئ. کله چې دا سیف کړو را به شي هغه دویم دغه به هغه څه کړئ ځان سره به کاپي کړئ. دویم پرامپټ، دا وګورئ دا دویم به کاپي کړئ. دا د ویډیو جوړولو پرامپټ دی. دا چې کله کاپي کړو را به شئ وای ټي کریټ ته. دا به تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ. دلته به په دې جنریټ ویډیو باندې کلیک واخلئ. کله چې پرې کلیک واخسته هغه پرامپټ به دلته پیسټ کړئ. کله چې پیسټ کړئ کوم تصویر چې ډاونلوډ کړی دی هغه به تاسو دلته ورکړئ. هغه به دلته تاسو څه کړئ ور به یې کړئ. هغه چې کله ورکړلو نو زه به پرې جنریټ باندې کلیک واخلم. دا وګورئ موږ ته ویډیو تیاره شوله. تاسو وګورئ ویډیو تیاره شوله. اوس دا به موږ ډاونلوډوو څنګه. دلته پرې یوز ویډیو باندې کلیک واخلئ. کله چې پرې کلیک واخلئ دلته پرې غشې باندې کلیک واخلئ. دا وګورئ په دې باندې به کلیک واخلئ او دا ویډیو به موږ سره څه شي، دا به ډاونلوډ شي موږ سره. او په ټیک ټاک او په یوټیوب او په انسټاګرام فیسبوک کې واچوئ، په میلیون کې ویز اخلي. نو دغه رنګې دغه چیټ جی پي ټي ته راشئ، دلته نور هم تاسو ته جوړوي. دا وګورئ 10 دانې ورکړي، نور هم جوړوي. تاسو هر یو کې جوړوي نو جوړولی شي. زه اوس که بله جوړه کړم نو ویډیو ډېره اوږدېږي او بعضې کسانو باندې بور کېږي. نو تاسو نور خپله کار وکړئ. ما تاسو ته طریقه وښودله، نور تاسو خپله مخکې ځئ. که ویډیو مو خوښه شوي نورو ملګرو سره شریک کړئ، ویډیو سره لایک کړئ، چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه، ښه وخت.